عمران خان خو قوم سره علماء سره دابت کړی دي چې صحت کارډ ورله ورکړی دي دابت ور سره کړی دي چې کینسر هسپتال جوړ کړی دي دابت ور سره کړی چې لنګر خانی ورله جوړی کړی دي دابت کړی دي ور سره چې بی آر ټی ورله جوړ کړی او زمنګ علماء سره خو ډیر غړ زیاته کړی دي زمنګ علماء ته تنخواګانې مقرر کړی دي د عمران خان دغه زیاته او ظلم کړی دي په دې زیاتی کې ګیر شوی او جیل ته تللی نو دغه قوم سره دغه زیاته دي او بل غټ زیاته دا کړی چې په دې قوم خصوصا په دې ملک پاکستان خدادات کې په دې ملک کې هغه سیاسي خلک چې غلای کړي او غلو هغه غلې په ګوته باندې کړي خلکو ته چې دې خلکو ټول عمر عوام لوټ کړي دي دا زیاته خلکو سره کړي دي زه خو نور داسې زیاته نه وینم که دې ته څوک زیاته وي نو بس دغه زیاته خلکو سره کړي دي اسی موتی صاحب ستاسو په خیال باندې پاکستان لپاره په دې اوس وخت کې کوم لیډر ښه دی آیا نواز شریف ښه دی آیا مولانا صاحب ښه دی آیا عمران خان صاحب ښه دی کوم یو بګی ښه دی عمران بھائی چې دا څومره سیاسي خلک تیر شوی دي او د ټولو سیاست کړی دی د قوم دا ټول ازمایلی دی او کتلی دی هر یو چې راغلی یو د بل نه بدتر راغلی دی خو چې کله عمران خان راغلو عمران خان چې کوم کارونه ما ته وایي چې دا څه صحیح کړی دي به طور په لحاظ د دوی شعره زیاته کړی دی دغه عمران خان چې کله راغی د دې خلکو سره دغه زیاته وکړو چې دا تا ته موږ کم ذکر کړو نو د قوم دپاره هغه لیډر په کار دی چې کم لیډر غلو ته لاس ورچی کم لیډر د قوم په ښېګڼه باندې وي خیر دی داسې نه دی چې یاره د ده لیډر په دې پارټۍ کې به داسې غله نه وي خامخا به یې دا نه شي کېدلی نه شي چې ټول دی د مخه داسې صحابه وي عمران خان ډېر ښه سړی دی داسې سړی خلک هم د ده په پارټۍ کې وي چې هغوی به داسې کار کړی وي چې خامخا هغه به ناروا وي دا نه دی چې موږ به د چا سر وینځو ځکه چې موږ د الله بندګان یو خو عمران خان د دې قوم دپاره لږ نه ډېر ښه و دومره زیات ښه و چې د حد نه سوا چې کله یو سړی ښه وي او په دې علاقه کې ټول خراب وي نو یو ښه سړی هم د هغوی د وجې خرابېدلی شي ځکه چې یو سړی ښه دی نو دغه یو لیډر و چې د دې قوم تې تمه وه امید یې تي و هغه یو لیډر هم چا پرې نه ښودو که په هر لحاظ سره خلکو پې فتوې ولګول هغه دی دا هغه دی نو دې خلکو هغو کارونو ته پرې نه ښودو چې کوم د هغه په سوچ او په ذهن کې و نو چې پرې نه ښودو دا خلک بېرته هغه شان تیاره کې پاتې شو موږ خو صرف د عمران خان نه دغه تمه امید و چې دا د دې قوم دپاره ښه دی او دا نور چې څومره تیر شوي دا موږ ازمایلي او عمران خان پوره حکومت کړی نه دی که پوره حکومت د کړی وی نو دې قوم به لیدلی وی چې یاره قوم ته څه وکړل نو دا نور موږ ټول ازمایلي او دا سړی په نیمه کې راښکته شو د سره زیاتی وشو او دا زموږ دپاره انشاءالله چې ښه زموږ شریعت په ظاهر باندې فیصله کوي ظاهر ډېر ښه نور باطن د هر چا الله ته پته ده دا هغه دی دا هغه دی نو دې خلکو هغو کارونو ته پرې نه ښودو چې کوم د هغه په سوچ او په ذهن کې و نو چې پرې نه ښودو دا خلک بېرته هغه شان تیاره کې پاتې شو موږ خو صرف د عمران خان نه دغه تمه امید و چې دا د دې قوم دپاره ښه دی او دا نور چې څومره تیر شوي دا موږ ازمایلي او عمران خان پوره حکومت کړی نه دی که پوره حکومت د کړی وی نو دې قوم به لیدلی وی چې یاره قوم ته څه وکړل نو دا نور موږ ټول ازمایلي او دا سړی په نیمه کې راښکته شو د سره زیاتی وشو او دا زموږ دپاره انشاءالله چې ښه زموږ شریعت په ظاهر باندې فیصله کوي ظاهر ډېر ښه نور باطن د هر چا الله ته پته ده